دا د لغمان ولایت دولت ولسوالۍ اړوند تامبلې کلي کې له خاتم النبیین مدرسې د 55 تنه فاضلانو د فراغت غونډه ده. د مدرسې د مسؤلینو په وینا دا لومړی ځل دی چې له یادې مدرسې د حفظ او ناظرۍ له ټولګیو زده کوونکي فارغېږي. الحمدلله د خدای نه ډېر راضي یم چې موږ سره دا دومره لوی احسان وکړو چې دغه لومړنۍ د دې مدرسې فراغت غونډه وه او 3 کاله دلته محنت شوی و. د دې نه پس په 3م کال باندې په لومړنۍ ځل باندې د فراغت غونډه وشوه. 15 تنه حافظان الحمدلله او 50 ناظره خوان د دې ادارې نه فارغه شو. بل لور ته له یادې مدرسې فارغ شوي خوښ دي چې په دې جامعه کې دیني زده کړې بشپړې کړي. زه ډېر نن خوشحاله یم چې خاتم النبیین د حفظ د شعبې نه فارغ شوی یم او خپل د استادانو او کورنۍ نه او ټول خپلوانو نه شکرګزار یم چې په دې غونډه کې شرکت کړی دی، موږ سره همکاري کړې ده. زه ډېر زیات خوشحاله یم چې مدرسې خاتم النبیین نه زه د حفظ په برخه کې فارغ شوم او د خپل استادانو او خپل کورنۍ نه ډېر زیات خوشحاله یم او مننه کوم چې په دې برخه کې ما سره زحمت ویستو. د یادونې وړ ده چې سږ کال لغمان کې تر دې وړاندې هم له بېلابېلو مدرسو سلګونه ځوانان په بېلابېلو برخو کې له زده کړو وروسته فارغ او ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې شوي دي.